خلق دا کمنٹس کی کنه چر دا دویم کس پکې سوک دی او همیش چې تاسو ویډیو پاغه باندې جوړوي نو بس خبره ټال لاټل کې دویم کس پکې تاسو نه دا خیر دی سوک دا دویم کس بس چې بیټر اټر راغه ماته ایسه دل راوړ ماته ټی کے آر او ټی کے آر خدا غیر ریسټورنٹ نوم دی یشیا ټی کے آر خدا ریسټورنٹ نوم دی ماته پته دا خو هغه اټر غوښتو نه ماته می ټی کے آر ټی کے آر څه مطلب اغم می ٹی کے آر سے مطلب می ٹی کے آر مطلب تلے دلے کڑائی روڑا پتہ طریقہ دے بتاوی ہاں او چکلے کڑائی روڑا کرن نہ بیاے وسر اوڑ ما تے بیاے می ٹی کے آر اس ٹی کے آر نہ مطلب مطلب تاو دے کباب روڑا کنا بیا بیاے کباب روڑا نہ بیاے وسر اوڑ ما تے بیاے می ٹی کے آر اس ٹی کے آر نہ مطلب مطلب دا چې ترخه کری لے راوړه نو دا کار نیگیټیویټی دا کار دا سه غلط کمنټ دا خلک نه پریدي کاغه ته په خانه کابه کې مون زم کې نو خلک پوښتنه را دي دا غرم دا په دغه کوم پروا نشته ګور نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي و چې دا چا سره دی روزګار نی راغلی نه به هغه پسې خوي او نه بور پسې بد ویجی دا خبر دا چې ما سو سو پیری ویجی دا سوشل میډیا پر دم خو چې کله تنقیدونه شروع شو دا ټایپ کنه چې چا به چې دا یار ته اسلامي ویډیو غانې جوړو ثواب بده وشي نو ما بیا مې اوس خو نه پریدم هغه خلکو ته بس وای چې امیر صاحب ګیره دی دا خدای ته وګورو دی جولې ته وګورو دا ته سکه یا مطلب دا سکسټرا الفاظ تاسو په سیستم علي چون که همیش ته مونږ کتلی تاسو د خندا د پاره کار کوي سی ویټر راغ ویټر ماته سرول ماته چې ټی کې آر نو ټی کې آر څه مطلب تا ودا کړای راوړه نو بیا وی چې ښا دې خبرو کولې خولې خبرو وکړه جی چې د دې ګری له برکته په ما کې وي داسې کارونه او داسې ګوتې په ما کې پتی چې ما به نن سبا څه کور په سوشل میډیا باندې د دې ګری له کبله چې کوم دی زه بچې ما چې لکه زه ما چې به څوک دا ثابته کړي چې زما ویډیو له فیملی سره نشي کتلې کنه نو زه به دا کنټینټ پرېږدم تاسو چې کله ویډیو جوړه کړئ په خپل باندې ګورئ نو څنګه خاندې ورپسې کنه نه دا په رول دا کردار راغی هغه خلکو خوښ کړو جگہ خلق کو فوق نہ بس اگے نہ پس اگے ویڈیو کا ویڈیو گانا او چرے دے بے باہر کان کا مکمل علاج کان میں درد زخم پیپ کم سنائی دینا آوازیں آنا پرانا بہرا پن بچپن سے لے کر بڑھاپے تک اور آپریشن سے ٹھیک نہ ہونے والے کان کا مکمل علاج کیا جاتا ہے اوقات کار پیر منگل بدھ اور جمعرات کے دن صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک تشریف لائیں ایڈریس نہر کنارہ نرس پرانا شناختی کارڈ دفتر نیو اڈا مردان ڈاکٹر حافظ عبداللہ فون نمبر 03009180098 بسم اللہ الرحمن الرحیم دے احساس نیوز رستا سرور ساس مرگری سلمان مردانے تاو سپخ پر پروگرام کیر کلے وائی دا کاٹلنگ پسی ما موجود یا مو راسر سوہیل احمد عرف پرو تمیر سے بھی کام دے تشریف پروا دے دی سر اداس دے چونکہ پا ٹک ٹاک باننے دے کافی وقت ندی ماں فولو کری دے دی زگورم پا فیس بک باننے او دی چی کم دے سٹارٹنگ چی کم دے دا دا ٹک ٹاک نا اغس دے خود دی دا کنٹینٹ دیر یونیک کنٹینٹ دے یو دیر زیاد نوے دے یو دیر بہترین دے جی زیاد تر چی کم دی کم انگور انو دی کومیڈی بانے کار کردے دے لگیا دے کوشش اس ہم کئی دخل کو پا خلی بانے مسکراہٹ راولی خاندہ راولی ہو خاندہ ویشی ہو کسم لا السلام علیکم وعلیکم السلام جی سر میرا بانی ٹائم مورا کو جی ڈیرا مانا جی استاس ہم ڈیرا شکریہ چلو مرا تاسو را لے تاسو جن کمزے کی کبھی پا دلتا پاکستان کی کسودی کی ز سعودی عرب کے تقریبا دا درے کارو شو چلتا کہ لکہ مسافر ہے کہ ما او جی او دا ٹک ٹاک دا سٹارٹ مکل نا غس دے کل نہ بیا فیس بک ترا لے بیا یوٹیوب نو جی ٹک ٹاک فیس بک وغیرہ لکه عام چې څنګه کسان دا ټک ټاک او فیس بک استعمالوي کنه ما چې دا شوق نه دی کړی چې زه یار سٹار شم ټک ټاک باندې وو زما فیس بک باندې وو زما او نو څه ځان څنګه ما خو بس دا ما د سعودي عرب نه چلل ما مسافر ما بس نو نو کړه د ایجنسی کار شروع کول د ټریول ایجنسی دا کنه نو بس بیا پکې اکثر چې اکثر ټایم کې بوزګار ما یو ویډیو ما ور کړل نو پاغه ټایم کې هغه ویډیو ما ور کول نه چې ځان تم نه کتل چیرې چوری می سری سر ما منګز د کنه مې د منګز کنه خو بس ویډیو ما خو جوړ نه غرو ورو پای کې چې کړه ڈبل رول دا کردار راغې نغه خلکو خوخ کو جګه خلکو خوخ کو نو بس هغه نه پس هغه ویډیو کا ویډیو غان او چرې بیا به هر چا لګه داسې کوم کمنټس کاول چې دا بل کس ډېر روان دی او چا به چې دا کدي تړل غواړي او چا به سوي خلک دا کمنټس کی کنه چر دا دویم کس پکې سوک دی او همیش چې تاسو ویډیو پاغه باندې جوړوي نو بس خبره ټال لاټل کې دویم کس پکې تاسو نه دا خیر دی سوک دا دویم کس یار دویم کس مام نه دی دی زه چې کله ویډیو جوړوم مخامخ ته ګورم خکاری راته نه کنه او ما په ویډیو غاری جوړ کړم دی بیا برات اکثر خلکو وی چیرې دا غره تو کړی دا خبره تا شو کړل نو ما ته مې اصل شستیک ته جا مین کردار پکې دا دویم رول شته دویم کا شته دی خو لکه مین شیز دا دی سکرپ هم دی
ځکه چې ځکه مې خبرې په کومه طریقه باندې هغه خبره تاویږي را تاویږي که نه داسې سکرپ هماره سړی نه شي لیکلی نه مې زما ویډیوګانې قتل څوک نه پرېږدي مې دا بیا دا ذهن کې راځي که نه تاسو ځان ته لیکي او د هغې نه پس بیا تاسو وایي او بیا پې د پاس ایډیټنګ کوي داسې سیسټم وي ستاسو طریقه کار سي نه چېرته مې هم لیکل نه دي کړي چېرته په ویډیو په دوران کې مې هم لکه ځان ته مخامخ لیکل نه دي کېښودي بس په هغه ټایم باندې ذهن ته راشي پنځه دس منټ کې زه ویډیو جوړه کړم او بله خبره دا ده که نه چې بعض اوقات ما ځان ته موبایل کړل او کړي ویډیو سټارټ وي نو ځکه پایې کې دیخوا ګورم را ګورم چې ته به د چابیانو سره داسې لوبې کوم نو زه هم دا خلک وایي ځان ته مخامخ سکرپ کېښودی دی خو سکرپ ما چېته هم نه دی کېښودی بس څه ذهن کې او بس هغې باندې ویډیو جوړه کړم تاسو خو فنی کنټینټ تیاروي او کوشش کوي چې د خلکو په خوله باندې خندا راشي خلک وخاندي خوشحاله شي لیکن څه خلک داسې دي چې کریټیسایز کوي په تاسو باندې تنقید کوي په تاسو باندې هغه خلکو ته بس وایي چې امیر صاحب ګیره دی دا خدای ته وګورو دی جوړې ته وګورو دا ته څه کوي یا مطلب داسې اکسټرا الفاظ تاسو بس استعمالوي چونکه همیشه موږ کتلي دي تاسو د خندا دپاره کار کوي هغه خلک په تاسو تنقید کوي هغې ته څه وایي ګورې تنقید داسې کار دی چې ما یو پیرا سوره واقعیا مانې لکه وایس ته یو کاري صاحب وایي مانې ما ډبنګ کړو تقریبا څه ایک ملیون کسانو کتلې وه تنقید په هغې هم شو چا به وایي چې په خپل آواز کې وایي نو پته به دې ولګېږي که نه چا کنزل پکې هم خلکو کړی وي اوس دې نه مخکې د ویډیو څنګه اوس پکې لا تلاوت کوي که نه او تنقید به دنیا نه پرېږدي زموږ ډېر ملګري پرې ټک ټاک باندې اسلامي ویډیوګانې چلی او د هغې اکاؤنټ چې دی نه په کم ځای کې چې دی نه کال بعد هم پاک ځای کې دی لږ معمولی ترقی کړی کړي پاک ځای کې دی بله خبره ده چې ما سو سو پیروي چې سوشل میډیا پرېږدم خو چې کله تنقیدونه شروع شو دا ټایپ که نه چې چا به وایي چې لکه یار ته اسلامي ویډیوګانې جوړوه ثواب به دې وشي نه ما بیا مې اوس خو نه پرېږدم چې زه مې د اسلام صرف اسلامي ویډیوګانو ته پاتې شو اسلام په مدرسه کې ولینې زده کوي په کور کې به قرآن شریف پروتې دوړو به والي دي په قرآن پاک نه راخلي زیات تر کسان چې کوم دا ټایپ کمنټ شو کې زه د پروفایل ته ورشم که نه نو هغوی به بېشبه لکه جنکې فالو کړي د هغې جنکو ویډیوګانې چې کومې دي نه ځان سره په دغه کې هم ساتلي مار لکه د څومره څومره په دې باندې ما مخکې ویډیوګانې جوړې کړې دي او کسانو بیا مافیانې غوښتي دي تر دې حده پورې چې دا ویډیو لرکه بیا زما ملګرو وغیره دوستانو هم په هغې باندې ویډیوګانې خېژولې دي نو لکه نیګیټیویټي یا لکه داسې غلط کمنټ ځا خو خلک نه پرېږدي که هغه ته په خانه کعبه کې مونځم کې نو خلک پوه چې یاره دې دغه دا په دغه خو مې پروا نه شته البته ویډیو پسه کله کله ځکه په غلط کمنټ په کنزور باندې نه جوړوم ویډیو خو په غلط کمنټ کله کله ویډیو صرف دې لپاره جوړوم زه یم چې د خلکو ته میسج ورسي پوهانو نه اورېدلي دي سوشل میډیا دا سړی چې کوم دی دا دنیا ته ښکاري او د دنیا مثال چې کوم دی دا د ځنګل دی په دې کې هر قسمه خلک دی جی هر قسمه نظریه والا او هر قسمه سوچ والا خلک دی جی په دې کې به کوشش کوي هر هغه کار چې ستا ضمیر مني او تا ته پته لګي چې دا کار داسې دی چې ما دا دی کې ما د معاشرې خلاف څه نه دي کړی دی کې ما د پاکستان خلاف څه نه دي کړی په دې کې ما د دین خلاف څه نه دي کړی او ستا ضمیر دا ویډیو مني چې په دې کې داسې صغیر اخلاقي الفاظ ما نه دي استعمال کړی او ته وایې چېرې دا ویډیو ټیک تو په هغې باندې تنقید شروع شو چېرې دا خو داسې دی او ځان د شرمورې د پلانکي او ډنګري که نه چې نو وایي دغه خلک پوهان دا وایي چې دغه خلک به اګنور کوي جی بله خبره دا ده چې لکه داسې کسانو پکې له دې نه مخکې دا تېر ځل چې ځکه پاکستان ته راغلی وم ما ته یو فون راغی په آیفون کې کس ما ته خبره کولی زما کور والا چې کومه دغه په اکسیډنټ کې مړه شوې ده او زما تقریبا د درېو څلورو کالو ماشومه ده هغې ته ما ستا ویډیوګانې لګولي او دک ستا ویډیوګانو ته هغه خاندي یقین وکړه په هغه ټایم ما په سترګو کې اوښ کې رالی که نه وایي زه به رنګ کوم چې تاسو تر هغې سره یو څو خبرې وکړې وایي ما ورته وایي چې لکه دغه که نه زه لکه خلک هر څه مطلب د هغې نه اخلي که نه خو زما خپل چې کوم سوچ دی نه هغه د پازیټیویټي طرف ته دی بالکل پازیټیویټي ته بالکل جی بالکل پای کې موږ ګورو جی یقین وکړې که تاسو کې داسې څه مسله وایي څه فرق زه اکثر مال په دې څوک انټرویو نه راکوي ریکارډنګ ته ماته څوک نه تیاریږي چې په چا کې لږه ډېره نیګیټیویټي وي د هغې خبره داسې ده چې زه دواړه چهرې د سکرین ته دغه سړی راولم نیګیټیویټي هم پازیټیویټي هم دغه صفت هم کوم او دام وتم چې دا پلانکي کار کړی دی په دې ته خوشحاله کې خفه ستاسو ویډیوز ما ډېر غور سره کتلي دي او ډېرې مې کتلي دي باقي غیر اخلاقي اس کس په داسې الفاظ دي شته نه پکې داسې څه کنزل شته نه پکې داسې څه انمیچې ور خبره شته بس فنی کانټینټ دی یو قسم لا چې په دې هغه اوک تنقید خو کېږي جی تنقید خو خامخا به کېږي لکه دا دویم کس چې کوم دی که نه دا اصل کې زه به دا ووایم چې دا زما هغه ضمیر دی زه د ضمیر سره خبرې کوم لکه یو طرف ته هغه شرارتي غونته کې دی او بل طرف ته چې کوم دی نو سیریس دی که نه نو هغه سیریس او هغه ضمیر چې دی دا یو بل سره لګیا نو که تاسو دې ته سوچ وکړئ که نه نو به کول ستاسو چې لکه زه وایم چې بھئی څوک دې دا ثابته کړي چې زما ویډیو د فیملی سره نه شي کتلی که نه نو زه به دا کنټینټ پرېږدم دې کې به همیشه داسې خبرې که نه
چې لکه یو یو ویډیو پای کې چې امیر صاحب وزما دا کته ز باثروم ته زما کنه پای کې باثروم یو سند باثروم دا ذکر خو کم ده خلک د خپل بچو سرم کوي پدې کې خو غلط څه دغه نشته کنزل پکې نشته دغه نشته خو بنده فیملی کم دا خبره کوي نو زه کزه زه چې کلم ویډیو جوړم زه دا ټول زه د ما فیملی ماته مخامخ ناشته دا تاسو چې کله ویډیو جوړ کړو په خپل باندې ګوري نو څنګه خاندي ور پسې کنه نه زه چې ویډیو جوړ کړم زه ویډیو په خپل ګورم هم نه کنه خو دا چې کچته ټیم تیر شو یو خپل سکرپ را نه خپل ارشی وزا ویډیو کوم بیره لخن تر راځي او دا دیم کیس کس تاسو بذات خود دارول تاسو ادا کوي او دا ز خپل هم دی مرمه ویډیو غان جوړ کړی دوه سو لګړ ډیر خلکو ته پته نه او خلک اکثر وی لګ دی وایس چینجر استعمال وایس چینجر نه دی دا ډایرکټ خپل وایس اوریجنل आवाज بس پټ نه ویل شي ټیک ایر والا ګیر والا ویډر بهتر بوي نه ټیک ایر والا پږي ایما وته ایزه دغه ته تلو ما کنه ټی کی آر ته تلو ما جی ویسی ویټر راغی ویټر ماته وچ سرول ما ته چ ټی کی آر نو ټی کی آر څه مطلب تو د کډای راوړه نو بیا وی چې ها زه موسم د وژن مره مې لګه دغه شوی دا بیا یغه در راوړل په یوزې د وته ورنه وی زم تنګ شو ما چې هغه وچ د کار سره په یوزې ورنه ماته بیا وی ټی کی آر اوس ټی کی آر څه مطلب ټول کیچن راوړه ډیره زیاته مهرباني چې ټیم مراکو جی د دې حوالے سره بزیو دوه خبرې وکم اوس ناستو آف آف د کیمرم گپ لګولو خبرې م کولې نو دې ماته یو خبرو کړه چې را مخکې به ما کلین شیف کولو او هر لوبه ما کړې دا غانې مې جوړې کړې دي چونکه الحمدلله الله تعالی بیا په ما باندې یو قسم لړۍ کړه لکه یو دم واچول شي بس ګیره پرې دو بس بیا ما ګیره پرې خو دار سم ډیلیټ کو ختم مې کړې جی دوی دا خبرو کو ډېر خولې خبرو کړې جی چې د دې ګیري ل برکته په ما کې وي داسې کارونه او داسې ګوتري په ما کې پتی چې ما بنن سبا سس کور په سوشل میډیا باندې د دې ګیري ل قبل چې کم دې زبچې ما او چې زه جوړو مم نو زه یو خم میسج ورکوم زه تبلیغ میسج ورکوم او هغه میسج هم زه د خندا په انداز کې ورکوم چې څوک بور نشي ډېر خولې خبرو کړې جی ګور دا د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دی او دې سنتو چې کوم دی دا سړی د ډیر سنه منه کړی دی جی او کوشش کوي خپل هم دا سوچ کوي چې را زخ به ذات خود خپل هم چې کوم دی داسې د دین یا د اصلاح سکار او کوم بل تم وي لکه څنګه چې دی دا خبرو کوي چې زما خپل بچی دی هغه بچی می ټول چې کوم دی مدرسې ته چولی دی دې ته مګورې جی چې د دې سړی دا سړی امیر صاحب دی او د ګیره دا نو دې بچی کوم دی داسې ویډیو جوړي او خان دی او پلان کې او ډنګري نه جی نه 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 داسې نه د پکار جی یو سړی سره ګوره نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی و چې د چا سره د روزګار نی راغلی نه به هغه پسې خوي او نه به ورپسې بد وی جی د دې سړی سره چې چا روزګار نی راغلی بدو بدر پسې مو آئی جی خ خور بس ویری جو زکه چې فنی کنټنټ دی خلک خندوي جی بهر ساسو د ټایم راکول ډیره زیاته مننه یو جهان مننه خوشاله سي آباد سي جی الله خوشاله کړي راتګي پروگرام ورمارو سما کې مرمل لی جاتره کې پډیر لربي کریم سپارم جزاک الله خیر